بسم الله الرحمن الرحیم زستا سرور نجیب الله شنواری شنواری سپیکس نه ډیر سلامونه میومنه دوستانو نن اکثر دوستان یې لګي یو دی ویډیو م کوانو هر هفته کې موږ کوشش کوو تاسو دا ونی ټول خبرونه یو ځای کوو او دا ویډیو درته وکړو نن خو خاص د فضلی صاحب چې دی یو ځل بیا کوششونه شروع دي ټایګر زنده ہے پوه شو یو ټایګر پھر آئے گا اوس معلومات نه کیږي ویل کیږي دا هغې په اړه به سره خبرې وکړو د افغانستان کرکټ چې دا مبارکیانې شروع شوي دي آی سی سی میټینګ شوی او د دې په اړه به سره خپل نظر شریک کړو نو راځو شروعات دغه نه کوو فضلی صاحب نه فضلی صاحب چې دی دا یو ځل مخکې راغلی او بیا دویم ځل ورته موقع ورکړل شوه نړیوال جام ته بیا بیا راپیدا کیږي نو دې ځل ته بیا نړیوال جام را روان دی او خبرونه داسې ویل کیږي چې فضلی صاحب را روان دی خط یې اخیستی دی زموږ ور سره فضلی صاحب سره خبرې وشوې هغه وی چې یاره ما خو خپله نه پوسټ کړی دی نه مو چرته داسې کوم سلسله شته نه فلحال پوه شوې نو نه یې کوششونه کړي دي داسې زموږ چې ور سره خبرې شوې دي نو دوی چې دا خلک هسې ایریږي هسې انډر پریشر دي نو دغسې زما په نظر باندې چې دی پریشر ښیي چې دا خلکو نه لږ پرفارمنس واخیستل شي مګر پرفارمنس باید د کرکټ په بیس کې واخیستل شي مثلا د کرکټ سیریزونه برابر شي ډومیسټک کمپټیشن کورنۍ کرکټ هغه جوړ شي د افغانستان ټیم باید کرکټ وکړي نو دې دپاره دغسې پریشر ښه دی مګر دا پریشر باید داسې نه وي چې اوس چیرمین یا سی ای او راځي لوبغاړو ته یې راشد خان صاحب پوسټ یا د شاهدي دې خلکو پوسټونه چې دي دا د دې ضرورت نشته دا د خپل کرکټ کې په کرکټ ته فوکس کوي اداره کې دوی کار نشته څوک راځي څوک نه راځي کله راځي دا ټول شینه چې دي دې کې باید لوبغاړي انوالو نه وي مګر دا چې اوس دوی نه غوښتنه کیږي یا چرته بل پیجونو والا نه غوښتنې کیږي چې تاسې پوسټونه وکړي او بیا ماشاءالله دا نصیب زادران صاحب کامنټونه ته وګوره دا د تعلیم یافته کس کامنټ دسی زما خو په ده باندې شک دی چې دا یې چې ماسټر دا دې وایي چې د کوم ځای کې ماسټر اخیستی دی د په کوم فیلډ کې اوس موږ کالیفورنیا سټیټ یونیورسټۍ لانګ بیچ نه ګریجویټ یو په پولیټیکل ساینس کې ورشي آنلاین خپله کتی شي نجیب الله شینواری ته لږ دا خلکو ته ویه بیا که نه لرې دا شینه نو استاس یا چې کوم کامنټونه یې لیکلي خو خلک شیر کوي چې یا به اشم لوګری راشي بل به راشي مګر دا به رانشي ستا دې سره څه کار دی چې ته راتلی شي د افغانستان دی هر څوک پکې راتلی شي چې کار کوي هماغه د کار سړی دی اوس د دغه فضلی صاحب د راتګ نه مخکې هغه فرحان کسکر یوسفزی وو مونږ یې څونه خلاف وو ستا یې څه خیال دی چې خلک به افرې نه کوي خامخا به یې کوي تعلیم یافته یو په کرکټ پوه یو مګر مونږ څوک نشي اخیستی مونږ ذهني غلامان نه یو د فضلی صاحب په هماغه وخت کې هم خلاف وو او ورته مو وی چې دغه کارونه چې کوي نه به پاتې کیږي او هماغه شی وشو دویم ظلم لاړه دویم ظلم پاتې نه شو میرویس اشرف صاحب راغی ګوره میرویس اشرف صاحب سره 2013 کې اپینډکس اپریشن یې وکړ او بس هغې وروسته چې دی بیا ورک شو 2019 کې په شپږیزه کې ورسره موږ کیناستو ماته خپل وي ما سره ډېر غټ ظلم شوی دی چا ورسره ظلم وکړه زه به دا نه یمه خو ما ورته یو شی چې زه خیر دی هر څوک چې ظلم کوي ظالم چې دی خدای وهي دوه کاله وروسته په اکتوبر کې میرویس اشرف چې و د افغانستان کرکټ بورډ چیرمین و بیا مو ورسره خبرې وکړې ور یاد مو کړه چې ګوره میرویس اشرف صاحب تاسې ویلي وو چې تاسې سره ظلم شو اوس باید ځوانانو سره ظلم ونه شي ځوانانو سره ځوانانو ته باید د هغوی حق ورکړل شي اوس په دې کیمپ کې د افسر ځاځي څه ضرورت و د احسان جنت څه ضرورت و خو دا نوي نوي ځوانان به دې ورکړي وای یونس خان ته چې کار یې ورباندې کړی وای چې ښه شوي وای دا خو ټول دوی خو 50-50 لوبې وکړې تر اوسه پورې ښه نه شو دي وروسته به ګلبدین او پلانکی او ډینګری ښه کیږي کیمپ په ځای هغه کلارې پرې چې روژې ونیسي تراوی وکړي دلته دغه وکړي په افغانستان کې هلته به یې ځوانان لیږلي عمر ګل صاحب ته به 15-16 سی سی دا نوی کسان ورکړی اوس ګلر بلال سمی هلته په کور ناست دی وفادار مومن نصیب زادران همداسې هغه بل احمدزی او عبدالرحیم زی هغه ابراهیم هغه د ډومیسټک ټاپ وکټ ټیکر دی نو دا ولې دا باید عمر ګل سره وای چې دوی ښه شوي وای تاسې خو فضل حق پارو کې تم چانس نه ورکاوه خدای پاک بس هغه نوین الحق لیونی که هغه وی زه د ونډې نه دغه کومه لوبې نه کوم هغه ایسته چې فضل حق پارو کې راغی نوین الحق نوم هم ورک شو
نو هیله ده چې تاسې کار وکړئ، چې تاسې کار کوئ نو فضلی صاحب راځي که بل راځي، هیڅ پرشر په تاسې نشته، هیڅ ضرورت نشته چې لوبغاړی او بل او بل ته ویوئ ستا چاپلوسانو ته چې تا ستا پوسټونه یې دغه وکړي او بیا راځي په هغه وختونه نه دي چې په فیسبوک به چیرمین یا دغه بدلېده. نو وروره دا خبره کبر او غرور مه کوه، وای هغه وای کبر مکړه کبر جنه او کبر نهنګ دی علمونه غر کوینه، دغسې یو شعر و. نو د الله ولی کبر به نه کوي، کار به کوي. څوک چې کار ونه کړي ګوره تا نه سکانی راوستی، چې کار دې ونه کړه د چا پوه شوې غر کېږي به ځې به دې ځای نه، د چا په ځای راغلی د حمید شینواری په ځای پی ایچ ډی لرو، تعلیم یافته کس و، کرکټ ایکسپیرینس یې لرو، د تجربه کار کس و، ولې لرې که ته په کوم دغه بنیاد باندې راغلی؟ تا خدای ته شرمېږي نه چې په دې پوسټ ناستې د بل کس په ځای او بیا کار نه کوي. میرویس اشرف صاحب ماته خپله وي شپږ ورځې وایي زه کار کوم، نو چیرمین خو په قانون کې هفته کې یو ورځ دوه ورځې هم کار نشته، چې شپږ ورځې ما ورته همداسې وي چې ته کار کوې دې مطلب سی او خو هېڅ شیم نه کوي او تر ننه پورې دغه سی او تا سره زه څه مشکل لرم، چا سره مشکل نه لرم، مګر د سی او کار هم دا دی چې ټول هر څه مینج کړي او چیرمین ته رپورټ ورکړي چې ته کار نه کوې. د افغانستان کرکټ به همداسې مخکې به هغه تره زامن او ترور زامن زمبابوې آیرلینډ او دې خلکو سره لوبې مونږ اخیستې هغه هم ورک شو. زمبابوې سره تیر کال دسمبر کې سیریز وروسته شو، وایي فروری کې کېږي هغه هم لاړه، هغه درې میچونه هغه نوي زمونږ دغه چې را پیدا شوي دي ترور زامن دي که ماما زامن نیدرلینډ والا سره وشو، هغه هم د آی سی سی خیرات و. د بنگلادیش سره معلومات نه کې، د بنگلادیش ورته وي څنګه چل دی بورډ، ځکه د هغوی ګټه وه او اخره کې هغه وشو. بیا هندوستان سره زمونږ د آی سی سی خیرات هغه درې د سوپر لیگ لوبې وي هغه ونه شوې، نو هیچا سره به همداسې لوبې نه کېږي. تاسې به شی کوئ د مفتو مال به وهئ، بیا به د میرویس اشرف سره یو بل سره همداسې عکسونه ایستلي نږدې نږدې لکه هغه توتي او شارو، کار به نه کوئ په عکسونو باندې، کار به لالا کوي، میرویس اشرف ته به لالا یې او مړی به عبدالله وهي. دا خو کرکټ نه دی. که تاسې افغانستان کرکټ سره ظلم کوئ، مثلا ماشونه اخلی شپږ اووه میاشتې کې هیڅ شی نه کوئ، نو بیا ښه سی یو یا ښه چیرمین تی شی شو، بیا خو ټول یو شی شو. تاسې ځان سره فکر وکړئ، ساؤت افریقې سره، سریلانکا سره، دغه سره دوی سره سیریزونه اخیسته کنینو، ویسټ انډیز جون کې پاکستان ته را روان دی، چې پاکستان ته راځي په دوبۍ کې به خامخا سټاپ اوور کوي، چې په دوبۍ کې سټاپ کوي هغې ځای کې تاسې ورسره یو ټي ټوینټي دوه ټي ټوینټي ویسټ انډیز سره ایښودی شي، که دوه نه یو خو ورسره کوي په ون ډے هغلته سټاپ وکړي، کلارې سټاپ بیب وکړي، بیا به پاکستان ته راشي، هغې نه هم افغانستان کرکټ ته ډېره فایده وشي، ډېر پیسې برته راشي. نو تاسې خو هغه اړیکې جوړې کړئ، کنه تاسې چې دا کار نه کوئ بس بیا به یېرېږئ چې فضلی راغی را روان دی ویل کېږي، نو دا شینه نشته دی. کلارې خپل کار وکړئ خو وخت در سره ډېر کم دی، دا درته اوس نه وایم. ما چې پار چا خوله خوځولې وه هغه تلی دی. فرحان کسکر یوسفزی ما ته ایسته ووي 2000 کال اخره پورې به نهی. فضلی صاحب چې راغی هغه ما ورته ووي ګوره چې دغه ناجیزه شروع کړه، ما ورته ګوره که د افغانستان ټیم ټي ټوینټي ورلډ کپ وګټي بیا به هم ته چیرمین نه یې، او هماغه کار شو. دا دی اوس میرویس اشرف نصیب زادران، تاسې باندې فلحال خوله نه خوځومه، مګر که دغسې روان وی لکه اوس چې روان یسته انشاءالله دغه دا کال اخیر به دا به ستاسې هم اخیري دغه یي وای شوې. کېدای شي هغه آسټرېلیا نړیوال جام ته مونه رسېږئ چې ډېر ستاسې په شوق باندې ورته ما ته معلومات دی، ښه سترګې په لارې یستئ چې هلته به څنګه داسې د مفتو مال کې لاړ شي او مزې چرچې به کوئ، دغه ساده خلک یستئ څه مو لیدلي نه دي که نه. نو ستاسې کار دا دی چې د افغانستان دپاره کرکټ برابر کوي. انټرنیشنل بایلیټرل سیریز صرف آی سی سی خیرات نه چې کوم هغه راکړی هغه بایلیټرل سیریز برابر کوي، دا کار چې تاسې وکړئ بس هیڅ مشکل نشته. اوس راځو د آی سی سی هغه دغه ته غونډې ته چې اوس ټول خلک مبارکیانې ورکوي چې مبارک مشا او میرویس اشرف صاحب چې دی دغه شو آی سی سی په چیرمین په توګه ومانه. د آی سی سی څه کار دی وروره؟ موږ چې کوم کس معرفي کوو هماغه کس به آی سی سی مني. د آی سی سی خپل قانون دی، د هغې قانون په چوکاټ کې مونږ خپل کانسټیټیوشن قانون جوړو او هماغه قانون په اړه باندې چې موږ راځو اگزیکیوټیو کمیټي بورډ آف گورنری یو شی هغه یو طریقه کاری هغه مونږ یو چیرمین ټاکو هغه آی سی سی ته ور وړاندې کوو. آی سی سی هغه باید ومني. دا خو ستاسې نا اهلیت و نا اهله وی چې شپږ میاشتې وروسته آی سی سی ومنلی، شپږ میاشتې
او منل چې د چیرمن په ځای یو بل قسم منل شو مثلا عام ریپرزنټټیو هیڅ خبره نشته دی کې مهم ادا چې آی سی سی کې ستا غاغ اوریدل کیږي ته ووټ څنګه استعمالای ځان ته څنګه میچونه زیاته خلی په کومه طریقه باندې د افغانستان کرکټ څنګه پریزنت کړي آی سی سی خو ډیر خوشاله ده څومره چې تاسې نه هله بد خلک یاست ما غو نظمش کرکټ ټیم خ دی ډاینامیک دی ډیر یو داسې فیوچرستیک او داسې یو انټرټیننګ ټایپ آف ټیم دی خلکو ته معلومات کیږي چې آن دیر ډے دے کین بیټ اینی ټیم دا داسې ټیم دی نو آی سی سی ته خو معلومات دی تاسې خپل ریپرزنټیشن سی وکړئ بس په دې باندې خلکو ته وایي چاله له مبارکیانې راکړئ نو مبارکیانو په دې شینو باندې دا آی سی سی کار نه دی خلک مه دغه کوئ په دې شینو باندې پوه شو داسې پزول هغه مژ مونږ اوس مکمل فل ټیسټ ممبر یو زمونږ د افغانستان عزت وساتئ هغه پخوانی دغه نادیدګانو غوندې دغه مه کوئ چې اوس مبارکیانو ته مه کش ورکړئ هیڅ خبره دی کې نشته مبارکي هغه وخت دی چې کله زمونږ میچونه زیات شي هغه میچونه وشي اوس خو مونږ په دې میریږو چې میچونه به ورکړي آی سی سی کیږي نه نو هغه باید وشي په هغې کار وکړي هغې نه بغیر په ډومیسټک کې ټی ټوینټي ټورنامنټ مثلا د طلبا حکومت به هم خوشحاله شي ملا عمر مجاهد په نوم باندې یو ټی ټوینټي ټورنامنټ شروع کړي دا ټول ډومیسټک پلیران او خپل افغانستان پلیران هم د آی پی ایل نه وروسته مثلا روغ غواړي چې دویم پکې دا نوي ځوانان به تین انسپایر کیږي بیا هغې نه وروسته بیا شپږیزه خواسم د هغه هم درنه پاتې شو هغه بیا وروسته کیږي نو دغسې ټورنامنټونه زیات کوي چې مثلا زموږ لوبغاړي سی رواني تمرین او دغه وکړي پرمختګ وکړي نو دغه شین زموږ تاسې نه هیله ده چې دا کار وکړئ نو بیا نو مده فضلي صاحب نه یېرېږي مده بل نه یېرېږي خو که نه کوئ بیا به همیشه تاسې باندې ګوره توره پاس نه په سر باندې همداسې ورته خوځېږي نو دغه زموږ د میرویس اشرف صاحب نه نصیب زادران نه هیله ده او د فضلي صاحب دغه چې دی فیلحال خو ما ورته وي چې کلوز سو نو د افغانستان په کرکټ په اړه باندې افسوس موږ غواړو چې د کرکټ په اړه خبرې وکړو خو کرکټ نشته میچونه نشته بیا خلک یې د افغانستان کرکټ په اړه خبرې نه کوي چې وکړو نو څه ویو دغه شی ویو چې ته حقیقت درته وي چې منفي خبرې کوي او کینې خلک خوشته دی په معمولی شی چې ولور کې بس ایسته د چیرمین هم صفت شروع کړي د بل هم صفت شروع کړي پوه شوې چاپلوسان خو ښه ډیر دي مونږ خو پخوا هم نه کوله په فسادي نظام کې هم چاپلوسي نه کوله په اسلامي نظام کې هم نه کوو او بیخی خلاف هم یو ځکه چې کار چې اهل کار ته ورکړي رو دا ستا دنده ده صفت څه ضرورت دی چې ښه کار دی وکړي هم به دې دنیا کې به دې آرام سکون سره ژوند تیریږي او هغې دنیا کې به الله اجر درکړي خو چې بد دې وکړه دلته به هم نیول کیږي هلته به هم نیول کیږي دا غټه ذمواري په اسلامي نظام کې چوکۍ دا څه لاسته راوړنه نه ده دا غټه ذمواري ده نو دغه شی چې دی مونږ د کرکټ د ولس غاږ یو هماغې دپاره بس راځو سره د دې یو څه چاپلوسان راځي هسې چټي را باندې ځان بلاک کړي یو ځای نیم کې نو ضرورت نشته کومه خبره کوم شی چې مونږ لیکو یا کومه ویډیو دا اوږدې ویډیوګانې وکمې کوو هغه دیر سیکنډ ریلس کوو هغې کې راځه خپل نظر لیکه اختلاف نظر ګوره برداشت کوو څوک چې کنځی ونه کړي که نه چې هر څه وایي بعضې کس راشي وایي ګل خانه ښه چې موږ ګل خان شو نو ته خو غل خان شوې بیا د بی دې معاف ستا په دې مغزو کې چې غل نه وای تا به دغسې شي نه چټیات لیکل خدای مه غرکه ستاسې د لاسه خو وطن غرکو پرک شو تباه شو نه خپل حقیقت یې وایي نه بل څوک چې حقیقت یې د هغه خلاف ودرېږي انسانان چې دی سمو خلکو سره ودرېږي چې وطن مو جوړ شي چې سم خلک شو چې کرکټ مو کرکټ جوړ شي وطن مو وطن جوړ شي څه کنځل مارانو نه پزول خلکو نفرت پالو نه مو دغه شروع کړی دی هیروګان متینې جوړ کړه اتلان متینې جوړ کړه زر ته یو معمولی مثال درکم پاکستان سے ڈوزی وشتے خبرې به کولې په تیر نظام کې مگر بار ملکونو نه بچ خلکو پیسې راولې گل ڈالر راولې گل بینک ته بور اغلی منی گرام ویسٹرن یونین بار ته بیرته ڈالر درکړه هغه ڈالر بر اغله اما غزن او پاکستان ته پټ پټ سمګل شو ستا ملک ته وګټه درونه رسیدا نن ته ډالر چې هر څونه کم رالېږي که زیات رالېږي هلته به تا ته افغانۍ درکول کیږي تا ته ډالر نه درکوي په افغانستان کې د افغانستان دپاره ګټه شوه نو مخکې به ډزې ویشتل کېدې د پاکستان خلاف ګټه او پاکستان ته ورتله د پاکستان آرمی یا نور خلک درنه پاتې عمران خان مرا نیولی و زمونږ خو همدا کار دی مونږ خپل دوش دشمن نه پیژنو او سیاست دې ته یي چې تاسې کوئ کنځلې سیاست خو علم دی د افهام او تفهیم خپل ګاونډی او سره ستا که خوښه یي که خوښه نه یي ته ګاونډی نه شي راپورته کولی چېرته یې خطا کړي هغه سره او په هره طریقه ته خپلې اړیکې جوړی
چې جوړې نه کې جنگ باید وشي جنگ نه وروسته بیا من راځي نو چې جنگ موږ نه غواړو سیاست باید د سیاست په طریقې وشي نو چې کله موږ تاستل ته پاکستان افغانستان بیرغ او دا د زړه دغه ور سره ورکو د مینې محبت امن دا پیغام چې دی دا مطلب نه شو زمونږ افغانستان هم خرازي پاکستان هم خرازي نړۍ هر یو وطنونه هم خرازي موږ ټول د الله بندگان یو موږ ټول هماغه رب پیدا کړي یو رب العالمین نو که ته نفرت پاله راځې نفرت او دغه دا د غاړې ته کا چټي ځان موږ باندې بې ځایه مه بلاک کوه راځه منطقي کامنټ تې لیکه یعنې بیا کله کله زه درته ولیکم هغه کامنټ زه ځکه نه بلاک کوم کامنټ درته ولیکم چې چېرته ستا خاندان کې به یو نر نری او تکړه ځکه بے تربیه خاندان نه بوئ که نه چې تربیه دسې وه داسې دې نه کول نر بوئ چېرته بوئ چې وروره تا څه لیکلي دي داسې څوک لیکل کوي دا لیکل تا دې دپاره زده کړي وو نو دې دپاره زه درته کله کله لیکل کېږي څه ضرورت دی زه به دې همداسې ډایرکټ بلاک کړم هېڅ مشکل نشته خو چې لږ پوه شي نو هیله ده چې افغانان هغه رونه چې افغانان یستې واقعي ما د چا وی وای شینواری صاحب ته د افغانستان که د پاکستان ما ویل زه د احمد شاه بابا او د داود خان د وخت د افغانستان افغان یم دا اوس چې تاسې هسې توتیان موتیان راغونډ شوي ځان ته افغانان وایي بیرغونه ښکته پورته کوئ بیرغ مه په شرمونه وشرماوه دا بیرغ د تعلیم یافته او د پوهانو خلکو بیرغ و دا د جاهلو نه و چې په ټیک ټاک کې راشه او خلکو ته یې خوځوه او ډالرې تینې اخله بیا چې زه دغه سره کومک کوم افغانستان کې د غریب سړي بچیا زه خو مه پیژنمه خدا کا کومک څه چې تاسې خپله خیر ته ناست یستئ بې تعلیمه جاهله انسانانو تاسې چېرته پیسې لیدلی دي او کومک داسې کېږي چې ټیک ټاک اتیا پیسې در نه واخلي مثلا $2000 کې به ₹200 تا ته راځي دا کومک سو خو خلکو نه بس په همدې چل باندې راغونډوئ جب کې اچوئ غلی استئ نو دا وپېژنئ دوستانو دغې خلکو سره چې دی خپل زما ټول مقصد د دې خبرو نه دی زما پې څه پوه شوې خپل کار دی کوي مګر تاسو ته ځکه یم چې شاید په دې خلکو کې داسې خلک چې زموږ خبرې واوري یی چې ولا اټ میک سینس ځان سره فکر وکړي ستا پیسې دي جاهل انسانه چې تا نه یو کس خوري هوښیار سړی درنه خوري وهي دی درنه مګر موږ خو خفه کېږو چې همدا پیسې راواله مور پلار ته دې خوار غریبو ته ولیږه په هر کوڅه کې یو یتیم یو دغه بس په خپل کوڅه کې یو یتیم سره کومک کوئ دا ستاسې غټ کار دی خپل فامیل کې خپل خپلوانو کې کوئ دغه شی دی بس دغه شی موږ غواړو یو څو ښې خبرې ورته وکړو نور که ستا په دې خبرو په دې ماله څه پیسې راځي تی شی راځي او نه زه د یو دوه روپو ته ناست یم دا خو هېڅ شی نه دی مګر هغه پښتو کې متل دی په همدې بیرته راغونډ کړم وایي دوست په دې وژړوي او دښمن به دې وخاندوي نو موږ درته حقیقت یو تل به حقیقت یو همدغسې خلک یو آزاد ذهني غلامان نه یو آزاد خلک یو نه د فسادي نظام نه یریدو نه د اسلامي عمارت نه یریږو نه بل نه یریږو او نه د ټرمپ او بایډن او اوباما چې دوی ته مه قاتلین ویلی په خپل فیسبوک چا وس ته ورپسې خبرې ولیکي ځه اوس دې څوک چې ځان ته امریکا کې دلته ناستې اوسیږي که نه ما ته به ډېر زیات خبرې کولې به دغه وکړه ما ورته ولیکه چې امریکا په افغانستان باندې 2001 کې حمله وکړه ظلم یې کړی دی ولیکه که تکړه یې نه شي لیکنی شینواری صاحب بیا به یې دغه کې میسه مال تخته شینواری صاحب حقیقت ته حقیقت نه شه حقیقت خو دونه آسان نه دی پوه شوې که نه نو بس تاسې نه مهیله ده موږ کوشش کوو چې چېرته مو خدای پاک دا خبرې یو نیم خبرې بعضې خلکو ذهن کې پرېوځي او راتلونکی مو ښه شي ستاسې آینده ښه شي تعلیم وکړئ آی ټي ویوئ پروفیشنل نور سکلز زده کوئ سیلس ته لاړ شئ نور دغه ته لاړ شئ چې په دنیا کې چې پرمختګ وکړئ چې موږ وایو چې ولا هغه د افغانان مخکې لاړه دې سره به تاسې هم مخکې ځئ کورنۍ به هم مخکې ځي او وطن به هم مخکې ځي ستاسې ورور نجیب الله شینواری په لوی الله مسپارم دغه زمونږ پاڼه د شینواری سپیکس لایو افیشل تقریبا 100,000 کسان پکې دی پوه شوې تاسو ته خو پته ده چې بس د ډوزمارانو د دغه نفرت پالو په پاڼو کې سمې شیر کیږي او سم خلک هم پکې مګر زمونږ په کار نه دي لږ دي خو سم خلک دي ستاسې ټولو نه شیر کولو نه د هر کامنټ یو جهان مننه چاته چې مې ریپلای نشوه کولی لایک یا زړه چې الله درکړم دې مطلب دا دی یو جهان مننه پلی الله وسپارم خدای پامان سلام علیکم.